مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابلنیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې ښه وخت ولرئ. د اوکراین د جګړې د پراخېدو او اوږدېدو او د اسلامي امارت له لوري له نړۍ سره د لابي نه لابیګرۍ او یا هم د فعالې ډیپلوماسۍ څخه نه کار اخیستل به خدای مکړه افغانستان له نړۍ څخه هیر کړي او افغانستان به عملا په سیاسي اقتصادي برخه کې له یو لړ لویو ستونزو سره مخ شي. دا چې اسلامي امارات په دې برخه کې کوم مسؤلیتونه لري او نړۍ هم کوم مسؤلیتونه باید ترسره کړي د پوښتنې وړ دي. دا په داسې حال کې دی چې د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي په داسې حال کې چې د نړیوالو پاملرنه د اوکراین جګړې ته اوښتې ده، په کار ده چې نړۍ افغانستان هم له پامه ونه غورځوي. د ژغورنې نړیوالې کمیټه وایي چې نړیواله ټولنه باید له دې فرصت څخه کار واخلي او افغانستان کې د روان بحران د مخنیوي لپاره اقدام وکړي، د خلکو ژوند خوندي کړي او هغه وضعیت ته د پای ټکی کېږدي چې ښځې او نجونې ورسره لاس او ګریوان او مخامخ دي. په ټوله کې نن پر همدې مسلې غواړم بحث ولرم چې څنګه رښتیا هم دغه بحراني حالت مدیریت کولی شو. لما سره د بحث لپاره سکا میلمانه دي په استودیو کې ښاغلی داوود خان شیراز او همداراز د سکایپ له لوري ښاغلی ډاکټر صاحب شیر حسن حسن، په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. شیراز صاحب سلام، ستړي مشئ. علیکم السلام. سلام تاسو ته، تخنیکي همکاران ته، په بحث کې محترم ډاکټر صاحب حسن ته، او په کل کې د افغانستان متحدین ولسته. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، تاسو دې هم ستړي مشئ. پوښتنه هم ورسره غبرګوم چې د اوکراین جګړې افغانستان څومره د نړۍ له ذهن نه هیر کړی؟ مننه ډاکټر صاحب، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. په دې کې شک نشته دی چې په طبیعي ډول داسې یو غم چې نوی راپېښ شي او دونه تیز وي او تند وي او درون وي چې کله کله زوړ غم پرې هیرېږي، که ستاسې فکر یې موږ همیشه په دغه دودیزو خبرو کې هم کله چې یو غم پېښېږي یو چا ته د تسکین او ډاډ د ورکولو په ترڅ کې دا خبره کوو چې داسې غم دې نه پېښېږي چې دا غم پرې هېر کړي. نو اوکراین یو غم دی، یو درد دی نړیوالې ټولنې دپاره، دا د اروپا په منځ کې داسې یو جنجال دی چې نړۍ مصروفه کړې ده او د دې یېره او ډار حتمن شته دی چې د افغانستان اوږده غمیزه چې تر دې لاړ ډېره تنده وه، تیزه وه، مرګ ژوبله پکې زیاته وه او نړۍ ورسره ډېره په عذابه وه. خو د تېر اګست په 15مه کله چې طالبان قدرت ته ورسېدل، هغه د جنګ حاده مرحله پای ته ورسېدل، داسې چې انسانان مړه کېدل او په ورځ کې د سلو نه تر دوو درې سوو حتی تر 500 پورې اټکل کېده چې د دواړو خواوو نه خلک مړه کېږي، هغه مرحله شاته پاتې شوې ده او یوازې یوه مسله پاتې ده، هغه مسله اقتصادي مسله ده او په افغانستان کې د ځینو مدني حقوقو ستونزه ده چې لا تر اوسه له نړیوالو هېره نه ده. یعنې دا هغه څه نه دي چې نړیوالو هېر کړي دي، ولې د انسانانو مرګ ژوبله وجود نه لري، دا یو واقعیت ده. نو په اوسنیو حالاتو کې چې په اروپا کې جنگ دی، په طبیعي ډول د نړیوالو توجه اوکراین ته اروپا ته زیاته ده او په تحریمونو، په جنګونو، د وسلې په ورکولو، د اوکراینیانو په ملاتړ یا د روسانو په ملاتړ به نړۍ بیا ته تقسیموي او فکر به کوي چې په دغه څلور لارې کې یا دوه لارې کې به خپل قضاوتونه وړاندې کوي. خو د افغانستان حالات هم د هېرولو نه دي، ځکه هلته هم فقر ادامه لري او د فقر په نتیجه کې د دې خبرې خطر موجود دی چې د طالبانو په وړاندې، د افغانستان د اوسني حاکمیت په وړاندې بیا سفرایي وشي او د افغانستان د حاکمیت دشمنان د همدغه حاکمیت په وړاندې نوې ستونزې جوړې کړي، نوې ډلې جوړې کړي او طالبانو ته یو بله بهانه جوړه کړي چې تاسو د دې جوګه نه یاستئ چې
خپل هواد کې د پښتلاد ترورستانو مخه ونیسي. لدې کبل تاسو وړ نه یاست، تاسو باید یواز شئ. لکه د پخوا په څیر چې دا کارونه سو ځل تکرار کړو، نو دغه یو حالت موجود دی، خیر به غواړو. ډاکټر صاحب، دقیقا لکه څنګه چې تاسو ویلي چې د اګست په 15مې نوروز ته د مرګ ژوبلې یا د جګړې ګرم بازار ختم شوی ده، ولې عملا موږ له سیاسي انزوال او سیاسي بحران او تر څنګ بیا اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان یو؟ عملا دغه اوس ستونزې او شکایتونه هغه حد ته رسېدلي دي چې عملا یې موږ ګورو. که نړۍ ته د جګړې د ختم مسله یو لاسته راوړنه وي او د لا کار د لا زیات کار غوښتنه ترې نه کوي، خو د سیاسي انزوا مدیریت او تر څنګ د اقتصادي بحران مدیریت هم ډیر لوی مسؤلیت دی چې نړۍ یې اوس مهال پر غاړه لري. نړیوال بنسټونه، سازمانونه له نړیوالو نورو بنسټونو یا له نړۍ څخه غواړي تر څو دغه بحران مدیریت کړی شي. تاسو فکر نه کوئ چې د دغه مدیریت پر کولو کې به یو څه ناڅه خنډ، ځنډ او ستونزې راپیدا شي د اوکراین په جګړې سره؟ دوران صاحب، زما په باور باندې ټول هغه څه چې اوس د افغانستان په ډګر کې نړیوال د افغانستان د اوسنیو حاکمانو سره یا د افغانانو سره مخ دي، د شطرنج په دغه لوبه کې حرکت اوس په طالبانو پورې اړه لري. واقعیت دا دی چې په دغه څه کې چې اوس په افغانستان کې موجود دي، په دغه ډګر کې توپ د فوټبال توپ د طالبانو په میدان کې دی، او طالبانو ته ښایي چې د نړیوالو هغه بهانې چې د رسمیت پیژندنې په ډګر کې طالبانو ته وړاندې کړي دي، دغه بهانې ختمې کړي، یعنی دغه بهانو ته یو معقول ځواب پیدا کړي. د نړیوالو بهانې زه فکر نه کوم چې هغه د داسې شي چې د افغانستان حاکمیت ته ګواښ وي، یا د په افغانستان کې اسلامي قوانینو ته ګواښ وي، یا د شریعت ځینې سپېڅلو احکامو ته ګواښ وي. دغه بهانې ډېرې ساده دي، او دغه ساده بهانې د دې باعث هېڅ نه شي چې طالبانو خپل ځان هم او د افغانستان ټول خلک یې هم د داسې ستونزو سره مخامخ کړي دي چې دا اوس پکې اخته دي. یعنی دغه انزوا د طالبانو په ډېره کمه کړنه باندې، په هغه قربانیو باندې چې دوی وکولی شو جنګ یې ختم کړ، اوس یې د هغې 10% قرباني هم نه غواړي. زه په دې پوهېږم چې طالبانو سره به هم یو شمېر مشکلات موجود دي، خپلو جنګیالیو ته به نشي کولی دا قناعت ورکړي چې د نړیوالو هغه غوښتنې ومني چې ممکن د دوی د جنګیالیو په فکر باندې برابرۍ نه وي، مګر دوی کولی شي چې خپل صفوب او خپل جنګیالي په دې خبره پیږي چې د نه منلو په صورت کې خطر ډېر لوی دی نسبت هغه ته چې موږ دا خبرې ومنو او وکولی شو خپل هېواد، خپل حاکمیت او د افغانستان جغرافیا او د افغانستان دولت د نړیوالې انزوا څخه راوباسو. دا اوس په طالبانو پورې اړه لري. ما مخکې هم په یو پروګرام کې تاسو ته عرض کړی، اوس یې بیا عرض کوم چې طالبان په یو ډېر ښه موقعیت کې اوس حالات کې واقع دي. هغه حالت دا دی چې دوی په ټوله خاوره حاکمیت لري. دوی د تیرو 500 کلونو په اوږدو کې داسې حاکمیت نه و چې د افغانستان په ټوله جغرافیا یو شان حاکمیت تامین کړي. هغه دغه ډلې، دښمنه ډلې او ضرر رسوونکې ډلې چې په مختلفو وختونو کې مرکزي حاکمیت ته دردسر جوړوو، اوس برلاسي نه دي. اوس ټول تقریبا د طالبانو د حاکمیت نه په ډار کې دي او په خفیه حالت کې دي. د دغه خفیه حالت نه په استفاده باندې دوی کولی شي چې په نسبتا فراخ فکر کې هم نړیوالو ته د قناعت زمینه برابره کړي، او هم د خپل مشروعیت، د ملي مشروعیت خبره هلو فصل کړي، او دغه بهانې نورې پای ته ورسوي. بله، مننه ډاکټر صاحب. ان شاء الله بیا تاسو ته راګرځم. شیراز صاحب، ځینې کسان وایي چې اصلا تاثیر نه لري د اوکراین جګړه له افغانستان څخه لري، د افغانستان قضایا بل ډول تعریف لري او د اوکراین قضیه بل ډول تعریف لري. ولې ځینې کسان په دې باور دي، لکه چې ډاکټر صاحب هم ورته اشاره وکړه، چې دقیقا اروپا او نړۍ به بوخته کړي؟ ښه مثال یې د ټرمپ کلنۍ وینا وه چې په زغر در توګه یې د افغانستان لپاره څخه 2 دقیقې هم ور نه کړي. سپینې ماڼۍ ویاندې بیا وویلې چې د افغانستان لپاره څخه د افغانستان پر موضوع یې تمرکز ځکه ونه کړه چې وخت نه درلود.
نو نړۍ یو ډول رښتیا هم افغانستان ته وخت نه لري او که خدای مکړه ښاغلي ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه چې مسؤلیت بیا راګرځي افغان حکومت ته ما هم په سریزه کې ورته ویلي چې نه لابیګري او نه فعاله ډیپلوماسي به د دې سبب شي چې لا موږ زیانونه ووینو. څه کول پکار دي؟ خاصه به وایم چې جو بایدن ولې کوم بیګا شپې ورته وخت نه وخت نه عالم کې هغه ته هغه ناکام و. دلته هغه خلکو ته چې د کولی که چېرته افغانستان یې دوري کړې وه کېدای شي خلکو ته یې پوښتنه کړې وه یا خلکو ته سوال پیدا شي یا داسې د هغې ځواب نه وای چې افغانستان دوی څنګه پرېښود. دلته ناکام شول دغه نه لاړل او څنګه دې د افغانستان ناکامي د روسیې هغه ولادیمیر پوتین یو هغه ته یو خیال پیدا کړو هغه ته یو دا خیال پیدا کړو فکر څه پیدا شو چې زه څنګه وکوی شم څنګه امریکا اکثر نه راځي په افغانستان په عراق په سوریې یرغل کوي هغې پوښتنې څوک نشته چې هغې نه پوښتنه وکړي ما نه به څوک پوښتنه وکړي. نو پوتین د همدې وجې نه په اوکراین حمله وکړه. اوکراین د اوکراین حمله موږ ته هم ضرر رسېږي ول نه چې دا دی چې که چېرته روسیې د اوکراین کې جنګ شي هغه اروپایي ودونه چې جرمني دی فرانسه دی او یا څنګه نورې ودونه چې هغه شتمن دي افغانستان سره تل کومکونه کړي او یا هغوی سره یو فکر شته چې افغانستان به موږ ته ضرر رسېږي. نو الان کې د امریکا او د اروپایي ټولنې فرق دی. امریکا ډېر لرې پرته دی اروپایي هیوادونه دلته لنډ دي هغوی ډارېدل چې افغانان راځي موږ ته هغه یا په فکري لحاظ سره راځي چې هغوی سره یو فکر دی چې کوم فکر سه څوک یې لېږي استخبار سیستم سره دوی ځي هلته رسېږي د څو موخو پاره ځي او یا افغانان چې د غربت لاسه ځي په مثال فرض کې شپږ زره کسان ورځي ایران له لارې ځي شپږ زره کې درې زره پس کېږي درې زره اروپا ته رسېږي. نو دا دوی ډېر دا دې وجې نه چې هغوی دلته رانه شي هغه خدای نه خواسته هغه کړنې دلته چې دوی فکر سره چې دوی وایي چې موږ هغه کړنې دلته ونه کړي. نو د دې وجې نه هغوی هم ډارېږي چې دلته باید سرمایه ګذاري وکړي یا دلته فرض کې هغه امدادونه وکړي. نو اوکراین جنګ ته ډېر ضرر ورسولو ځکه دلته هغه لارې هغه تجارتي سیستم یا هغه فکرونه د اروپا هغوی خپله مخشوش شوي دي هغوی په دې فکر کې دي چې اوس جنګ موږ ته رانږدې شو که موږ افغانستان سره یا کار کوو یا څه هر فکر سره چې راځي دلته استخباراتي سیستم ته یا هغه دوی هغه کومې خواخوږۍ له وجې نه چې دلته راځي هغه یې خپل فکر شو ځکه چې وایي کور ما کور ته اور راغلو تاسو کوم. نو کله چې دوی کور ته ورسېدلی اروپا ته رسېدلی د اوکراین ختمېدو سره د حکومت چې روسیا اوکراین ونیسي څوک به ترې پوښتنه وکړي؟ داسې څوک شته؟ هغه امریکې سره ښکر ورکړي دي اروپا سره ښکر ورکړي دوی دومره یو قوت دی ډېر کاله ناست و دې ته ناست دي دوی دا فکر درلود چې موږ څنګه ځان قوي کړو هغه ملکونه چې موږ د واکه وتلي یا موږ خبرې نه مني چې هغه مخکې شوروي اتحاد سره په یو ځای کړو. نو هغه هیوادونه څنګه کوو چې موږ خپل کسان ما دي او ځي اروپا سره یا امریکا سره یا هغه ناتو سره غواړي چې ناتو سره په هغه کې راشي په ملګرتیا کې راشي دوی په زړه نه اوسېږي. نو دې د وجې نه روسیا حمله ونیو کړه اوکراین تسخیر کوي او یا چې ختم کړو هغوی دا ما په خیال زه دا فکر کوم که چېرته د اوکراین نه خلاص شي کېدای شي هغه څنګه نور ګاونډي هیوادونه چې ده سره یې کومک کړی هغوی ته ورشي. حتی زه وایم چې اروپا اروپایي هیوادونه دوی ته وړل شي جرمني او فرانسه او دا نور ملکونه حتی هغې ورته ویښتیا هغې ورکړی دی ورته ویلي دي که اختار یې ورکړی که چېرته تاسې دوی سره مرسته وکړئ بیګا امریکا وویلي چې موږ مطلب یې دا و چې موږ فوج نه ورلیږو هلته اروپا شته ولی اروپا به سره کومک کوي پالن کې اروپا هم خپل هغه ناټو ملي چې موږ خپل فوځیان نه ورلیږو او که د ډارې نه ورلیږ دا نه چې مثال فرض کې دغه دي د دې لپاره چې هغه کېدای شي پوتین یو لیوانی سړی دی یو فکري سړی دی چې غواړي یکدم هغه ایټمي بټن د ګوتې ټول اروپا به ختمه کړي تس نس بیږي. نو اروپا ډارېږي او که چېرته اوکراین یا داسې نور هم دا جنګ اوږد شي افغانستان هم د دې ضرر نه پاتې کېږي او پاتې شو د افغانستان حکومت امارت اسلامي چې اوس واکمن دي دوی دې ښه ډیپلوماسي وکړي که چېرته داسې پاتې شي یا دوی دا فکر وکړي چې موږ نه مخ واوښتېدو هغوی لاړل خپل منځ کې په کېل شول دلته به ضرر وي ځکه چې افغانان اوس ډېر دربدرې سره مخامخ دي غربت سره مخامخ دي دغه شپږ میاشتې کومې تېرې شوې خلکو خو ډېر چیغې وکړې چې موږ لوږې یو وږې یو خو کوم دغه کې تقریبا 50% خلکو اوس 50% چې کوم چا سره هغه پیسې ورسره وي نغدې روپۍ تجارت نشته کاروبار نشته زندګي نه هغه روپۍ خوري خو چې کله دغه هم خلک غربت سره مخامخ شي نو دلته به امارت اسلامي ته به ډېر ته پیدا شي ځکه مشکلات پیدا شي هغه دې لپاره چې اوس 50% جمع ډېر 300 نور هغه خلک چې پیسې لرلې وي خوړل به شپږ میاشتې کومه سرمایه ورسره وه که دا داسې شي نو خدای نخواسته دلته به لوی ناورین راشي او طالب مونږ به وایي بیا به
لاس په طالبان پاکي ګوت په طالبان ته مخامخ کیږي ځکه تاسو واکمن وای نو تاسو باید یو د سیپلماسي کړی وای چې تاسو د نړۍ په هیر نه سي او خدای مکر کچیر ته په هیر سي کیږي شیر صاحب او کنه څنګه سي په طالب کې دغه دغه جوهر لیدل کیږي چې نړۍ سره د جبه پیدا کوي ولنه د خو کوونه کې نو دوی د څوم نه چې دوی صرف په جنگ کې لوي سي وي جنگ دی سرکسان ستا خو زوایم بیا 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 زدا وایم چې طالبان دی هغه خلک چې دلته افغانستان کې شتون لري هغه افغانان چې دلته فکری خلک دی استادان دی پوهان دی هغه سره د مشورو کې مسلات دی وکي چې دغه دغه ژبه پیدا کی چې دا ژبه پیدا کی اروپایان ته قناعت ورکي اروپایان راو بولي او دا نه چې خدای نه خواسته کور مونږ په هیر کړو داسې ملکونه شته لکه زیمبابوی غونتي یا داسې نورې ودونه چې هغه نړیوال په هیر سوي دي او بیا خاصتن افغانان په داسې بد حوازیت کې چې هغه څلوي خلک دی اندغه امریکای دی دلاسه د حالت ترغلی دي او کدا شي پاتسي زه وایم چې وضعیت به نورم خراب شي. مننه ډاکټر صاحب. محترم لکه څنګه چې شیرا صاحب ورته اشاره وکړه چې خی ولسمشر بایدن د افغانستان په اړه ملت ته قناعت ورکون کې څه نه دلودل نو ځکه د افغانستان په اړه هیڅ څه ونه ویل یو نظر دویم دا دی چې نه افغانستان رښتیا هم د اوس لپاره سکه د امریکای لپاره سکه خی مهم نه ووسی امریکا په یو بل بلا اخته شوی دا چې یا دغه بلا خپل رامنځته کړی د سناریو یو برخه ده او یاد ده چې عملا سرخوږی سره مخ ده پخوا هم کستاسو په یاد وسی د افغانستان په اړه چې پوښتنه وشوه نو بایدن ویل چې اګنور یې کوي دا مسله کنه که اوس امریکا بل چیرته مشغولتیا پیدا کړې وي نو هغه وخت کې خو به بیا دومره مشغوله هم نه وه فکر نه کوي چې اصلا د افغانستان د امریکا لپاره سکه افغانستان رښتیا هم مهمه نه ده دوران صاحب په دغه کې د امریکا د ولسمشر څرګندونې یا د نورو اروپایي مسؤلینو او لوړو سیاسي دولتي واکمنانو چې د افغانستان په مسله کې ښکېل وو الته خو یوازې امریکایان نه وو الته خو د ناټو ټول سازمان موجود وو او د شپږ څلوېښتو نه تر اته څلوېښتو نه څلوېښت پورې هېوادونه وو او په دې کې شک نشته دی چې هغه لویه مشر یې فیصله امریکایان وو مشري د امریکایانو په لاس کې وه خو ټوله اروپا پکې ښکېل وه او همدا اوس هم چې بایدن هر څه ووایي ټول اروپایان یې په یو چکچک ورسره بدرګه کوي خو اصلا خبره دا ده چې همدغه امریکایان د افغانستان دپاره څه نه لري څه ووایي یعنی تاسو فکر وکړئ چې نه یوازې بایدن بلکې د هماغه وخت کې چې جورج بوش وو د هغې نه وروسته پسې بیا دغه اوباما وو د هغې نه وروسته پسې بیا دغه راغی ټرمپ راغی دغه څلور واړه ولسمشران آیا د امریکا د امریکا خلکو ته د افغانستان په باب باندې یو قنې ثواب لرلی شي ایا دا ورته ویلی شي چې دوی د څه شي دپاره راغلي وو څه یې وکړل په شلو کالو کښې او د دغو قربانیو په نتیجه کې چې څو زره امریکایان قرباني شو نور ناټویي ګډونوال او برخوال او متحدین یې هم قرباني شو د دوی په تریلیونونو ډالره مصرف شو دوی څه وکړل یعنې د شلو کالو په نتیجه کې چې یو لوی ابر قدرت او نه یوازې ابر قدرت بلکې د هغوی شریکان د ناټو په وجود کې په یوه خاوره کې وجنګېږي ګڼ شمېر غمیزې او ګڼ شمېر ځاني او مالي تاوانونه هم هغه خلکو ته واړئ او هم یې ځان ته واړئ او بالاخره د خپل هېواد خلکو ته د یو قانع کوونکي ځواب جوګه نه وي چې ورته وایي موږ د څه دپاره تللي وو او بېرته ولې را ووتو موږ د دې دپاره تللي وو چې هلته په سلهاوو زره خلک مړه کړو د یوه بنلاد دپاره او هغه هم لس کاله بعد د پاکستان په خاوره کې پیدا کړو او هلته یې ووژنو او بالاخره بیا لس کاله نور دغه چاته اعلام وور او بهانه مو نه وي ځکه طالبان زموږ دپاره تروریستان نه دا اوس هم ته ویل چې هغه وخت کې مو ویل چې طالبان تروریستان نه دي اوس هم قرارداد مو سره امضا کړو ته ویل چې دوی تروریستان نه دي حتی د خلیلزاد په خبره باندې چې دوی ښه وطن پالونکي دي او ښه هېواد پرستان دي دوی ازادي اخلي که تاسو دا جنایت چې وکړي چې د ازادي غوښتونکو په وړاندې باندې د وطن پرستانو په وړاندې باندې جنګ وکړو او په سلګونو زره مړه کړو تاسو خو نړیوال جنایت وکړو نو یعنې اصلي خبره دا ده چې جو بایدن خپلو خلکو ته هغسې چې د خلکو قناعت حاصل شي ځواب نه لري نو ځکه ډاکټر صاحب دقیقا
نه جو بایدن او نه هم تیر درې نور ولسمشران به خپل ملت ته څه نه لري دې ځواب په توګه، ولې داسې ویل کېږي چې د امریکا ملت نه د افغانستان ملت نه دی، هغه هوښیار ملت دی چې هر څه په محاسبې سره پر مخ وړي، نو بیا ملت کې دغه وجدان څنګه خاموشه ده چې له خپلو حکومتونو څخه وپوښتي چې شل کاله مو د څه لپاره سکه افغانستان ته زموږ بچیان قرباني کړه، زموږ اقتصاد مو راضعیف کړه، او د څه لپاره سکه تللي وی، د څه لپاره سکه بیرته ترې راووتلی؟ که د اسامه بن لادن د وژل کېدلو مسله وه چې تاسو ورته اشاره وکړه، خو لس کاله وړاندې ووژل شو، هغه هم په اسلام په پاکستان کې، خو هغه وخت بیا تاسو ولې راونه وتلی چې لس کاله نور مو هم په افغانستان کې تیر کړه؟ هدف دا دی چې دغه په ملت کې وجدان نو بیا څنګه خوب وړی ده؟ دوران صاحب، اصلا دغه د معاصرې دنیا د ذهنیت جوړولو ماشین دومره قوي دی چې هغوی داسې جادوګر میکانیزم په کار باندې اچوي چې د ټولنې ذهنیت په هغه وخت کې دغسې بیده کړي چې ټولنه رښتیا هم فکر وکړي چې دغه حاکمان چې څه وایي دا رښتیا دي. ګورئ، دا هېواد نه یوازې د افغانستان مسله ده، هغه وخت کې چې دوی په عراق باندې حمله وکړه، ده د امریکې د بهرنیو چارو وزیر که د دفاع وزیر یو کم یو کوچنی بوتل یې راواخیسته، کوم سپین پوډر یې پکې اچولي و، داسې وښودل او ویل چې دا وینې دا دغه د په عراق کې کیمیاوي وسله ده، او موږ د دغه کیمیاوي وسلې د نابودیو لپاره ځو، او صدام حسین او د هغه رژیم ړنګوو. ټولې دنیا ورسره وویل، ګوره هغه وخت کې حتی روسیې هم ونه ویل چې نه تاسې بد کوئ. روسیه چې هماغه وخت کې په اصطلاح هم د امریکې په وړاندې باندې یو څوک وو، بالکل له منځه تللی نه وه. چین هم بالکل له منځه تللی نه وه، نوره دنیا هم بالکل له منځه تللی نه وه، مګر هغه وویل چې دا نورې د کیمیاوي وسله ده. بس چیرې دغه کیمیاوي وسله، چیرې دغه چې د صدام حسین د رژیم او د ټول عراق په نابودۍ باندې بالاخره امریکایان راغله، او نه یې کیمیاوي وسله چا ته وښودله، نه یې بیولوژیکي وسله چا ته وښودله، نه یې اصلي وسله چا ته وښودله. راغله د اشغال په نامه اشغال یې وکړله. په لیبیا باندې هماغسې راغلل. لیبیا یو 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 پرمختللی هېواد و، په ټوله افریقا کې یو یو هېواد و چې د نورو افریقا نه خلک ورتلل، هلته د ژوند سهولتونه برابرول، هغه یې نابود کړه، له منځه یې وړل. په دغه طالبانو باندې راغلل، ښه وو که بد وو، ښه وو که بد وو. خو طالبانو هغه وخت حاکمیت د افغانستان داخلي خبره وه، او دوی کولی شي چې په اصطلاح په نړیواله سطحه ورته ووایي چې طالبان دا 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 کارونه پت کوي، مګر د دې حق یې نه درلوده چې راشي او د B-52 په واسطه باندې ټول افغانستان بمبارد کړي، او هلته د خلک پیدا کړو چې ملا ورته ویل چې غوت غوت بمونه راواخلي او دغه افغانستان پ داسې حال کې چې دوی پیدل چې دغه ترورستان چې امریکایان پسې راغلي دي افغانستان کې نه دي. حد اقل دونه ورته ونه ویل چې دغه ترورستان په پاکستان کې دي، هلته ځالې د منځه ویستئ. پاکستان په دروغ باندې تاسو سره ځان د مدګري په توګه اعلان کړی دی، مګر اصلا د ترورستانو ځاله هلته ده. د افغانستان کلي، بانډې، ښارونه، ودونه، ادیرې، جنازې دا یې بمبار کړل، د منځه وړلو ټول افغانستان یې د ځان دښمن کړ. له دې کبله دغه استکبار دی، او د استکبار کارونه دغسې دي. له بده مرغه امریکایان لا تر اوسه پورې د دې میکانیزم نه دی پیدا کړی چې خپل حاکمیت له ګریوانه ونیسي، او ورته ووایي چې تاسې په دې دنیا کې څه کوئ چې ټول امریکایان مو د جهان دښمنان. مننه ډاکټر صاحب. بیا راګرځم انشاءالله یوه لنډه دمه لرم. ترنو لیدونکو، هر چیرته چې یاست کیدای شي ژورلید په ټولنیزو پاڼو، یوټیوب، فیسبوک او ټویټر کې هم وګورئ. نه یوازې ژورلید، بلکې د کابل نیوز نورې خبرونې هم. ستاسو ملتیا غواړم. بیا راګرځم. ترنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشئ. شیراز صاحب، د افغانستان هیرول بیا د چا په ګټه او د چا په تاوان؟ فکر نه کوم چې ګټې دې پکې اوسي، ولې تاوانونه پکې دواړه دي. یوازې افغانستان یې تاوان ګڼلی شي، او که نړۍ چې په رس کې امریکا ده هم دا تاوان ورته رسېدلی شي، ځکه چې عملا نړۍ یو ډېر شمېر هېوادونه وایي چې افغانستان د تروریزم پر ځالې د بدلېدو په حال کې ده. نو که چېرته رښتیا هم پاملرنه نه اوسي، افغانستان هېر شي، خدای مکړه دا خبره به رښتیا هم د ترهګرو ځاله شي.
هیرولې هم افغانستان ته زیان تاوان دی، هم غرب اروپا او امریکا ته. هغه دا دی چې تاسو فرمودی سره چې وویل خدای مکړه که چېرته افغانان په هیر کړي او افغانستان څنګه ناورین دوی راوستی د افغانستان کې دغه غم دغه جنگ دوی راوستی دلته اورې بل کړی که دوی افغانانو سره د حکومت سره لاس ورنه کړي دا غم یا د اور مړ نه کړي نو ضرر به دواړو ته هیرولې همدا مطلب شو که هیر شي خدای مکړه افغانستان به لوږې سه مخامخ سي کله څوک لوږې سه مخامخ سي هغه هر کار ته هر یو بلوا هر یو غلط کار ته هغه فکر ورسره پیدا کیږي چې هغه څنګه وکوي سي چې خپل یو ټوټه ډوډۍ د چانه واخلي تر څو په افغانستان کې به هغه ډوډۍ یو ورور بل ورنه اخلي حتی که دلته کمه سوه ګاونډیانو ته به ضرر رسیږي ګاونډیانو نه څنګ کې به اروپا ته به رسیږي دلته بلواګر روزی کیږي دلته بلواګر راځي په پیسو به خلک اخلي د مجبوریت پس څنګه چې نن خار خلک د لوږې د لاسه خپل زوی ورور پلوري یا لور پلوري او یا چې خبر خپله ګردي د خپل ځان وجود چې هغه الله په کمانت دی پلوري او پیسې اخلي هغه خپله ګېډه د اولادونو ګېډه په مړوي همدا شی به د ضرر همدغه خلک به دلته به راځي استخباراتي کړی چې دلته به هغه کسان روزي چې د نړۍ پاره هر یو کس لکه د ایغور پاره د چین لپاره ایغور کسان به راځي دلته به خپل د بزکشۍ میدان یا د جنگ یا د ټریننګ میدان جوړیږي همداسې د ایران لپاره هغه کسان چې ایران سره ناخوالې شته یا ورسره څه مشکلات لري همداسې پاکستان چې اوس وایي موږ آرام یو او د موږ لپاره لابي کوي موږ نړیوال ته ښیي دلته تروریزم دی رښتیا به ورس تروریزم د دوی لپاره همدغه ټي ټي پي خدای مکړه راځي به دوی پر به لویږي غټیږي دوی ته به ضرر وي همداسې تاجکستان او ازبکستان او دا څومره هیوادونه دي بیا همداسې څنګه نور اروپا ته نو د هیرولې دوی ته نه دي په کار ګاونډیان جمع هغه اروپایانو ته که چېرته خدای نخواسته هیر شي هیر بهیې نه وي زه وایم چې بدیل به ورته پیدا کړي وي هغوی هم دومره داسې خلک نه دي چې یو صرف د یو غم سره مخامخ سي یا دغه دومره ډیپلوماسي یا دومره مانجمنټ اداره یې دومره ضعیفه ده چې صرف یوازې د اوکراین ته یې مخه سوه او موږ به په هیر کې سمه ده هغه کوم ټول فکر چې دی خو افغانستان ته هغه به فرض کړه که نیم سوی وي همدا هم احتمال شته دې تر څنګ کې به هغوی لکه موږ امریکایانو قطر کې خپله اډه لري یا قطریانې دوی په فکر سره سي یا قطریانو ته یو فکر وکړی یا قطریانې دې ته جوړ کړي دي چې څنګه یې وکولی سي که موږ چېرته بل چا سره پښکیل سو یا روسیې سره یا کوریا سره یا چین سره نو موږ که افغانستان ته لاسرسی نه لري تاسې به دغه کارونه هغه کوم کارخانګي ورکړی دی هغه به تاسې مخکې وړئ همداسې پاکستان ټول عمر د پیسو پر هر څه کړي کېدای شي هغوی ته یو څه کارخانګي ورکړي وي خو هیرولې ناممکنه ده چې دوی په هیر کې او که چېرته هیر کړو افغانستان به خدای مکړه بلواګر روزي او ضرر به دوی ته رسي څه کول پکار دي چې هیر نشو نو مسؤلیتونه که زمونږ وي که د حکومت وي او که د نړیوالې زه دا وایم اول د افغانستان نوي حکومت لاسونه نړیوالو تړلي دي که چېرته دا خلاص نه کړي هدف می داده چې دوی په رسمیتونه پیژني افغانان نړۍ ته لاړ نسی نړیوال دلته رانسی نو دغه کار ته توجه وکړي هغه نړیوال جمع خپله امارت اسلامي حکومت چې دی دوی باید داسې یو ډیپلوماسي اختیار کړي چې دوی نه هغه کس په هیر نشي ځکه که پام دی خلکو دروازې ټکوي چې زه دې په هیر شوی یم دوی دې دروازې ورټکوي ورد شي خپل ډیپلوماسي دې ښه په کار واچوي او که خدای مکړه بیا وایم که چېرته دغه کار ونه کوی سي هم اسلام او هم افغانستان کې طالبان و لوی بدنامۍ سره هماغه خلکو یو لار ورته جوړه کړې دوی بدنامۍ څخه کډ کړي او دلته به دوی خپله د هیوادوالو ته په تاریخ کې به دوی بد انځور خپور شي ښه د رسمیت پېژندلو مسله به د اوس لپاره څکه رښتیا هم د غربي هیوادونو د اروپایي هیوادونو لپاره څکه د فکر کولو لپاره له اړخه ښایي لږ زره ستونزمنه اوسي ولې دا تعامل دغه ډول ده چې غیر د رسمیت پېژندنې ما سوا هم د اسلامي امارت سره سیاسي تعامل شته اسلامي امارت د دغه سیاسي تعامل څخه په ګټې اخیستنې څه کولی شي د دې لپاره څکه چې د نړۍ څخه هیر نه شي نو زه دا وایم دا بسنه نه کوي دغه کوم چې دوی غولوي دغه نړیوال ورته وایي چې موږ دلته تاسو سره که رسمي مونه پېژنو غیر رسمي پټ پردې شته شام پېژنو دلته خپلې خبرې دي او زه دا بسنه نه کوي چېرته که دغه عمارت اسلامي یا دا فکر سره پاتې سي چې زه په پټې پېژندلی یم یا مثلا هر همکارۍ ته هر تعاون د همکارۍ ته هغوی تیار دي دا به د منلو وړ نه وي نه ولس ته
او نه بل د سیو هوا چې دوی دوی ورته انتظار دي دي چې یو څو کیو پیزنی هغه ته نو زوم چې دا ډیپلوماسي خپل ملت دی ور قبل دی ور نه دی خا ملت هم ضرور لوبول شي تاسو په نظر او ملت زدا وایم چې پروردگار ګوروي وای چې ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بنفسهم و اذا دې هیڅ ملت د هیڅ قوم سره نوښ بدلون نه تر څو چې خپل دوی بدل نکي ملت دی راویښ شي بیداد شي د سید نن لاس تر ځنی نه کینی چې ما تاب طالب تر څو څوک بده مړ کی حکومت دې اوس کتر اجیک شي تخپل حق غوړی تا به څوک وای او به طالب خو تا نش مړ کوي ولی بده مړ کوي څومره افغانستان تاریخ ویل نه وګړي دي تاریخ ته کې شلی ځوان فکر خلک تعلیم کوي دومره فکر خو ستاره جدي سي او ورته دی وخت دی غوړی لار مشورې دی ورکی چې نی منی بیا وو ولس بده کې مغنوي مقصر نیوي چې تاسو یو وخت کې به څوک بوختنه کوي ولسه تاسو وکړل نو زویم چې ولستم را پاتی ولستم یو فکر ورکی دا دمو وایي چې ولا طالب نه تامړ کوي څو لاس بمړ کی شل بمړ کی زر بمړ کی لاس زر بمړ کی 500 زر نو تلويخ ملونه خو نشي مړ کوي نو بیا طالب من دغه ټوله نه سړی دی ورور عزیز دی نو زویم دا شاید ولستم ولسم باید دې اقدام وکي او را پاتی دي او سرلای راغلو هغه ځمې باندې تیرې شي ځمې دې موږ نشو کولای کڅو کې आवाज ونه وري راو سر کوته دی راو سی خلاص ښه مننه ډاکټر صاحب یو عام معقوله ده کنه او شر بخیزه کې به خیر ما باشه یا د اکثرا وختو کې د خپل ستونزې چالشونه فرصتونه زیږي یو نظر خوام دغه دی چې افغانستان به دقیقا تر اغیز لاندې وسی تر سوچ د اوکراین جګړه وسی اروپا به هم دلته ډیر پام نوی او د غرب به هم دلته ډیر پام نوی یعنی په ټوله کې به افغانستان د هیردو په حال کې وي ول یو بل نظر دا دی چې په هغه منفی اړخونو کې پر افغانستان د پلمو تر حده د شرایطو وړاندې کولو په برخه کې به افغانستان لږ زره آرام شي او افغانستان به وشي کولی چې د اصلاحاتو ته مخه کړي افغانستان به وشي کولی چې دلته د کور دننه ځان عیار کړي د نړۍ هغو غوښتنو ته چې نړۍ یې اوس لري فرصت ګڼلی شو موږ نو فکر خو همداسې کېږي په دې کې شک نشته دی چې هغه مغرز لاسونه چې په افغانستان کې په منفی فعالیتونو باندې بوخت وو یا د افغانستان د ګټو خیال نه ساته د خپلو ګټو په خیال کې وو او د هماغو ګټو لپاره چې هر څه د لاسه پوره وغه کول هغه هم ګاونډیانو کې وو او هم د لرې نه راغلو خلکو کې وو هغوی چې په بل ځای کې په یو جنجال باندې اخته شي او مصروف شي هغه منفي لاسوهنه د افغانستان څخه کمیږي خو له بلې خوا داسې نه ده چې دا خبره د ټوله په هغه خارجیانو پورې اړه ولري چې په افغانستان کې ګوتې وهلې په اصطلاح لکه چې ښاغلی شهراز صاحب وویل دا د پخپله په افغانانو پورې اړه لري او په دې پورې اړه لري چې دغه طالبان څه کوي ما مخکې عرض وکړ چې اوس د نړۍ سره د ښه تعامل د جوړولو لپاره د لوبې توپ د طالبانو په میدان کې دی طالبان ښه فرصت لري د دې چې د نړیوالو سره همغږي پیدا کړي ګورئ طالبان باید تغییر وکړي زه خو پکې خپله تغییر وینم تغییر یې اصلا دا دی ګورئ ډېر لنډې طالبان لکه په شپږ نوي کال کې چې راغله چې ډاکټر نجیب الله یې دستي په دستي په مراوله ورځ مړ کړ وس کله هغه لوی او ډاکټر نجیب الله ژوندۍ او شاید نه وي په خپل حاکمیت کې د بامان په ګوتوالو زو چې موږ بت پرستان نه یو بت لنګون کیو که وس راغلی و د بامان په بت کدا وس وې نه به وران کړ مخکې چې راغلی و تلویزیون نه لره ګرځیدل ویډیو کې څه ټونه ماتول تلویزیون نه او ویډیوګانې دای ماتولې وس واده ناسی تاسو ژورنالیستانو سره مخامخ تاسو ورځي مرکه ور سره کوي آتا خزینه ژورنالیستانو ورځي مرکه ور سره مانا دا چې په دوی کې تغییر راغله ده او دا تغییر کله چې نورم سم شي کله چې نورم پرمختګ وکي او دا د شرایط عمومیاتو نه دوی لګ مشخص راووزی مدني قانون جوړ کړي دا هم د شرایط پرانا کې مدني قانون جوړ کړي چې هلته ژورنالیست خپل حقوق پیژني هنرمن خپل حقوق پیژني ملا خپل حقوق پیژني قاضي او څارنوال خپل حقوق پیژني پولیس او یو بل څو خپل چوکاټ د کار او د اجرااتو پیژني نو طالب به هر کار نه
او نور افغانان به د هر څه نه محروم نه وي. اوس خو حالت داسې راغلی دی چې یو څوک د طالب کارت یې په لاس کې درلودل او یا ږیره غټه وه د شرا صاحب باندې مخته دیوالي بس هغه ځان په طالب کې حساب کړي نو هغه امیر کل دی په هر څه باندې دی حاکم دی. هغه په واده کې هم خلک وژلی شي. پرون هغه پرون یې په شیګل کې هلته یو ځوان هلک یې وژلی دی، څکه چې د ورور په واده کې موزیک غږاوه. نو ګورئ د موزیک په غږولو باندې د سړي وژل دا د عمومي خلکو نفرت راپیدا راپاروي. دا د خپلې ټولنې د ذهنیت په وړاندې باندې یو ظالمانه حاکمیت دی. او که دغسې ظالمانه حاکمیت باندې دوی نوی نظر ونه کړي، طالبان نوینه شي، د زمانې د غوښتنو سره ځان عیار نه کړي، د شریعت په عمومیتو باندې دوی نشي کولی تر ابده پورې په دغه خاوره کې حکومت وکړي. له دې کبله د رسمیت پېژندلو لپاره د نړیوالو سره هم او د خپلو هېوادوالو سره هم د یو نرم تعامل او د حکومت کولو د یو معاصر تعامل د جوړولو لپاره دوی باید تغییر وکړي. او لکه څنګه چې شراسه وویل، دا ملت هم باید ملت دوه رقمه کار کوي. یا یې سلار اخیستې ده چې څکه موږ په پنجشیر او په شمال کې جبهه خلاصوو او غواړو طالبان د منځه وړي. طالبان له منځه نشي وړل کېدلی، ځکه دغه د شلو کلونو کې چې د دې بهرنیانو په وجود کې له منځه نه وړل، اوس هم د منځه ولې. طالبان باید په مدني حرکاتو باندې مجبور دې ته کې چې په هغه انساني غوښتنې چې دا خلک یې غواړي هغه باید ومني او د ځینې چپلوسانو مخه ونیسي چې ناست دي او بس ټول کارونه طالبانو خو وکړه. الحمدلله چې دوی راغلي دي او دغه څه چپلوسان چې هغه اصلا طالبان خطا باسي، طالبان د سمون نه باسي، د سمون نه مخ را ګرځي، طالبانو ته د هغوی اشتباهات نه وایي، د دغه څه چپلوسان مخ هم باید ونیسي او طالبانو ته په ډېر وضاحت سره دا خبره وکړي چې په ټولنه کې د ښه تعامل لپاره کوم کارونو ته ضرورت دی چې وکړي. په هغه صورت کې به موږ د دغه ستونزې نه راووځو. بله ډاکټر صاحب، دقیقا په ټوله کې ډاکټر صاحب مخکې هم به بحث وشو، کنن د جو بایدن ته فرصت نه دی چې په افغانستان وغږیږي. نو که خدای مکړه د کور دننه موږ افغانان خپل مسؤلیت ادا نه کړو او په ځانګړې توګه حکومت امارات لابیګری ونه کړي او له فعالې ډیپلوماسۍ څخه کار ونه کړي، تاسو فکر نه کوئ چې دغه شمیر به ورځ تر بلې ډیریږي او د غرب ټول هیوادونه او د اروپا ټول هیوادونه به د افغانستان لپاره څکه وخت قطعا ونه لري؟ او که امریکا وخت ونه درلودل، دا په دې معنی چې ټوله نړۍ به خدای مکړه رښتیا هم وخت ونه لري؟ همدغسې ده دوران صاحب. اصلا نه یوازې دا چې وخت به ولري که نه، کله کله دا خبره د حوصلې نه وځي او وایي چې نه یوازې د دغه نه لاس واخلئ، بلکې داسې یو قوت پیدا کوي چې دغه اوسنی شتون یې له منځه لاړ شي، لرې کړي. ګورئ، امریکایانو ته ډېره اسانه ده دا خبره. امریکایانو لپاره دا ډېره مشکله وه چې امریکایي عسکر دې په افغانستان کې مړه شي. دا د دوی ډېر غټه اشتباه وه. مګر دغه نور لاسوهنه امریکایانو لپاره ډېره ساده ده، ډېره اسانه ده. په افغانستان کې د طالبانو په وړاندې د نوو قوتونو پیدا کول، د نوو ورانوونکو قوتونو پیدا کول امریکایانو لپاره ډېره ساده ده. لکه $1,000,000 امریکایانو ته هېڅ شی نه دي او $1,000,000 بس ته د میاشتې چې افغانستان کې داسې ورانکاران راپیدا کړي چې د طالبانو حاکمیت پرې ختم کړي. او د طالبانو چې په حاکمیت کې ختم کړي، په یوازې کې به دغسې ورانکاران نه شي چې یا به داعشیان وي یا به نور داسې ورانکاران وي چې د طالبانو ته بیا سلام کوو. موږ خو دغسې ملت یو چې هر رژیم چې تللی دی د هغه ارمان مو کړی دی. بیا که دا د طالبانو په وړاندې باندې دغسې قوتونه راپیدا کړي چې طالبان په دغه نسبي حاکمیت چې دا اوس دی، دغه نسبي امنیت چې دا اوس دی، چې خلک د اقل د مخامت مړینې نه بچ دي، د ډله ییزې مړینې نه بچ دي، د بمباریو نه او د دې خبرو نه بچ دي، دا نظم به هم خراب شي. دا خبره د غربیانو لپاره ډېره اسانه ده، خصوصا چې بیا غربیان په اروپا کې سره په تقابل کې دي. ګورئ، امریکایان د چینایانو سره د تایوان په مسله کې په تقابل کې دي، د روسانو سره د اوکراین په مسله کې په تقابل کې دي، د ایرانیانو سره د هندیانو سره هم په خپلو سیمه ییزو مسایلو کې په تقابل کې دي. دغه خبره به بالاخره د دې باعث شي چې
چې دغه تقابل به بیا افغانستان ته راورسیږي او خدای نخواسته بیا به دغه سیمه په داسې ډلو باندې تقسیم شي چې په بل په وژلو باندې به مصروف شي او افغانستان به بیا یو ځل د جنګ او د محاربې میدان وګرځي. بله په دې هیله چې دا کار ونه شي. شیراز صاحب، له سیاسي اړخ نه به دقیقا چې د اوکراین ستونزې پر افغانستان باندې سیوری غوړولی اوسي، اوکراین سبب شو چې جو بایدن د افغانستان لپاره څکه فرصت ونه لري چې خبرې وکړي، وخت ونه لري، ولې دغه دانو پر دې بیا تمامېږي نه، بلکې دغه د اوکراین جګړه به د دې سبب شي چې د نړۍ د غرب رسنۍ د سرټکو تر حده پورې افغانستان هیر کړي، د خبرونو سرټکي به یوازې او یوازې اوکراین وسی او بس، د دې هیرول بیا به بشري اړخ کې لوی تاوان موږ ته ورسوي. نړۍ ټول افغانستان د غرب له رسنیو نه تعقیبوي، او کله چې د غرب رسنۍ هم افغانستان هیر که نو بشري مرستو کې به خورا زیات بد حالت راشي، څومره هغه د په عامه اصطلاح یو ښه خبر نه ده د افغانستان لپاره. زه وایم چې هغه وایي چې لوږه په خیراتونه نه په انصاف ورکیږي، دلته بیا پیغمبر د خدای وایي چې کلکم راع و کلکم مسؤول رعیتی، دلته بیا مسؤلیت حکومت ته دی. ډېر حکومتونه چې دي همدغه غرب او اند امریکا پر بل چا نه ده جوړ کړی، خپل ولس یې جوړ کړی، ولس یو فکر پیدا شوی، ولس که چیرته فکر سره پیدا شي، زه وایم که چیرته دا خو سم دی چې نړیوال یا هغه رسنۍ غربي رسنۍ چې موږ هغه خبرونه نړۍ ته خپروي خلکو به هیر شو، نو خو زه دا وایم اول که چیرته دا حکومت رښتیا ولس حکومت ته لاس ورکړي او خپل سرنوشت بدل نه کړي لکه مخکې چې آیت شریف ویلي، نو خو دا دی چې دوی حکومت حاکمیت وکړي او دلته سم انصاف وکړي د وطن کې، ټول ورونه راوبولي او په مشورت یې واخلي. دا وطن ډېر شیان لري، نن که موږ 15 کاله وږې پاتې سو، خو که چیرته په رښتیا په هغه زیرمنی کار وکړي، موږ ډېر داسې شیان لرو چې هغه غرب موږ ته محتاج وي. ګورئ شیراز صاحب، همدغه برخه کې هم موږ دغه توانۍ نه لرو چې خپل شتمنۍ خپل زیرمې استخراج کړو، نړۍ ته محتاج یو په دې برخه کې هم، که نړۍ بل چیرته مصروف اوسي په دې برخه کې هم موږ له خورا بد سرخوږي سره. نو دا خو سمه دی، موږ مخکې ویلي که چیرته نړۍ موږ ته لاس رانه کړي ناورین نو به راسي، خو زه بیا دا وایم چې حکومت دی داسې لکه هغه حکومت داری وکړي، یا هغه خپل سم کدرونه دي راواخلي، خپل ورونه چې هغه دوی نن په کورونو ناست دي، هغه کدرونه چې هغه یو څه کوای شي، که مخکې هغوی چا ته مشوره ورکول هغه فاسد حکومت و هغوی غږ یې نه اورېدو، نن خو دوی خو ځان ته سم اسلامي حکومت وایي، دوی وایي چې موږ یو وطن ته ژمن یو، دا افغانستان ته ژمن یو، خلک ته ژمن یو. نو که چیرته دا ونه کوی شي، نو دلته بیا درته وایم چې تر څو به کینو کې دا اروپا به خپل منځ کې ښکېله سي، خپل منځ کې به جنګونه سي، روسیا اوکراین باندې سي، ورځي جرمني ته به جنګ سي لکه دویم جنګ، نو بیا به څه کوو؟ بیا به موږ ناست وو، خو دې ته دې نه کینو افغانستان حکومت ولس دې ته نه کینی چې سبا که هغوی لاس رښتیا قطع کړو، هغوی موږ ته هېڅ رانه کړل، هغه کومې موږ ته چې امدادونه راځي، هغه کومکونه راځي چې هغه نیمې دوی پټوي او نیم موږ ته رسي، که دا هم رانه قطع شو دې ته نه یو فکر پیدا سي که نه. نو زه دا وایم که حکومتداري په دې شان نه کېږي چې نن موږ هغه مامورین ځي په وزارتونو کې خالي هغه خپله امضا حاضري امضا کوي او راوځي او واپس کورونو ته ځي، نه، هغوی معاش غواړي، حکومت ته کار ترې واخله. نو دا آینده یو فکر که تا سره نه وي چې دلته دا وطن کې زه حاکم یم او حاکمیت کوم، دلته یو ښه روښانه افغانستان سي، او که د دغه فکر سره وي خدا به ړنګ سي، خدای نخواسته، هم به بلواګر راځي، هم به دهشتګر راځي، هر څوک به دلته راځي، هم زیان به د نورو نه موږ ته زیات وي. ولې نور لکه څنګه سوریه چې یو طرف نه امریکي بمبارول بل طرف نه روسي بمبارول، زیان یې هغه سوریه ته اوس چې نن چې تر پرونه پورې بایډن دغه اوکراین مشر ته زلیسکي ته ویل چې زه درسره یم زه درسره یم، نن ورته وایي چې تا سره څوک څنګه ګاونډیان شته هغوی دې لاس درکړي، په پیسو نه کېږي، که په پیسو کېدی اوس به اوکراین بچ سوی وای، دا په قوت کېږي، قوت تر څو چې خپله ولس خپل ځان کې را پیدا نه کړي. دا ونه وایي چې زه نیمه خیر ده که پرون مې غوړه خوړه، نیمه یو پیاله چای مې څښلو، نیمه پیاله چې کوم پرون مې یوه ډوډۍ خوړه، نیمه خورم، چې دې وطن ته کار خپل افغانان ونه کړي،
په خیراتونو په دغه شیانو نه کېږي. دا به نن تر څو پورې موږ ته وایي چې موږ یې درکوو په هغو سختو ورځو کې چې زمې او بدې ورځې وي، دوی موږ ته سره امدادونه کوو. که خو دا بېلګه به دا وایم چې کله چې هندوستان موږ ته غنم رالېږل، پاکستان یې مخه نیولې وه، څه وخت راورسې هغه وخت کې رارسېدلی وای چې موږ ډېر بازوازب کې هغه خو که پسرلي کې چې موږ خپله سبزي هر سره رسېږي، خو دې ته به نه کینو. افغانان هېڅکله دا فکر نه لري چې ما ته دې په سوال او په خیراتونو زه خپل بچی لوی کړم. غیرت دی وکړي، افغانستان داسې خاوره ده چې هغه کې هر څه کېږي. نو که شپږ میاشتې موږ رښتیا هغه فکر سره جګ سوی وای، حکومتونه موږ سره کار وکړي، همدغه حکومت چې خلک پرېږدي کار ته یې واخلي، نو انشاءالله موږ به ډېر کم وخت کې هغه لاس نیو چې خلکو ته مو لاسونه اوږده کړي دي، غواړو یا هغوی راکوي یا نه راکوي، لاسونه به مو ټیټ سي او خپل کار ته به مو سر ټیټ سي، او موږ به هماغه کمې ډوډۍ نه یې، هماغه وچې ډوډۍ نه فکر پیدا سي خپل افغانستان ته به خدمت کړو. مننه په همدې هیله. ډاکټر صاحب، وخت هم لنډ دی، یو درې دقیقې لرو. په 2001 کال کې په داسې حال کې چې افغانستان په دغه قضیه کې اصلا ښکیل نه و، خو امریکا د پلمې تر حده پورې پر افغانستان یرغل وکړ او ټوله نړۍ یې دې ته منتقده کړه چې بله، افغانستان کې تروریزم ده، او دا تروریزم نه یوازې امریکا ده بلکې ټولې نړۍ ته ګواښ ده. شل کاله یې د همدغه ترهګرو په وړاندې مبارزه وکړه تر څو نړۍ له ګواښ څخه بچ کړي. کله چې ووتله اوس بیا هم ټوله نړۍ یو شمېر هیوادونه وایي چې افغانستان د ترهګرۍ پر ځای د بدلېدو په حال کې ده او دا ویره شته. اوس نو بیا افغانستان ته وخت نه لري او اصلا د افغانستان په اړه بحث نه کوي. دوه مسایل راځي، یا دا دی چې دا تیر شل کلونه د ترهګرۍ له ادرس نه چې نړۍ ته افغانستان ګواښ و دا دروغ و، پلمه وه او هسې بهانه وه. یو دا دی چې نه ریختیا خیوه، او که ریختیا و نو اوس لپاره څه کولی افغانستان ته پام نه کوي. زما په فکر خو اصلا خبره دا وه چې په هغه وخت کې چې دوی په افغانستان باندې حمله وکړله، زمینه دې خبرې ته هغه د نیویارک د برجونو بمبارۍ برابره کړله. هغه داسې یوه لویه تراجدي وه چې د دغه تراجدۍ د عاملینو په لټون پسې د امریکایانو راوستلو په وړاندې هیچا دغه لاره کې کوم خنډ او یا نه موافقت ونه کړ. حتی پوتین ورته وویل موږ تاسو ته میدانونه درکوو که رښتیا داسې خبره شوي چې د داعش د القاعدې خلکو چې بن لادن یې مشر دی او هغوی له افغانستانه دا کار رهبري کړی وي او دا کار شوی وي، نو تاسې حق لرئ چې د دغسې غټو تروریستانو چې هغه په نړۍ کې بیا دغسې مرکزونه د منځه وړي او په یو ځل باندې 3000 - 3500 خلک له منځه وړي، دا لویه تراجدي وه. د دې تراجدۍ په وړاندې باندې چا مخالفت نه شو کولی، خو آهسته آهسته دا خبره دغسې ثابته شوله چې دوی د شلو کالو په اوږدو کې هغه څه چې دوی دعوا درلودله دروغ ثابته شوله، سمه نه وه. برعکس د دوی په وجود کې د دوی په شتون کې تروریستي داسې ډلې لکه داعش او لکه نورې محلي ډلې لکه د ازبکستان حزب اسلامي، لکه د یغور مخالفین مخالفې ډلې او لکه دغسې نورې ډلې ټي ټي پي او دا شیان خو دا وروسته را پیدا شو، د دوی په وجود کې را پیدا شو. دوی وو چې په افغانستان کې د شلو نه زیاتې تروریستي ډلې حسابولې. دا خو د طالبانو په لومړۍ حاکمیت کې نه وي، دا خو په 2001 کال کې نه وي. دوی خو دا خو د دوی په وجود کې را پیدا شو. دغه تاریخ چې دوی وایي چې دا نړیوالو په وړاندې باندې بامیاټوم دی، دغه تاریخ خو د دوی په وخت کې بېرته تولیدي 100% ته ورسېده. د طالبانو په هغه وخت کې په هغه حاکمیت کې خو 0% ته راټیټ شوي. د دوی وجود اصلا دروغجن و. دوی هغه خپل وجود یې غوښته هغه تامین کړي د دې په خاطر چې ځینې اهداف یې درلودل، د مرکزي آسیا لپاره، د ایران لپاره، د روسیې لپاره او د چین لپاره، خو هغه نشو، هغه نشو ترسره. دوی پښې داسې سپکې کړلې چې اوس بېرته د وجود داته د یو پښې د ایښودلو لپاره یو ځای پیدا کوي، یو بهانه پیدا کوي، یو نیابت به پیدا کوي چې یا د طالب بل ډاکټر صاحب زفر کوم چې اړیکه کې هم ستونزه را پیدا شوه، وخت مو هم پای ته رسیدلی دی. ډاکټر صاحب که زما غږ اوري نو مننه کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړ. شیرا صاحب تاسو نه هم مننه کوم چې وخت مو موږ ته راکړ. درنو لیدونکو تر بیا مو په لویه او بخښونکي څښتن تعالی سپارم. ښه اوسئ.